د لوی او بخښونکي خدای جل جلاله په سپېڅلي نامه پیل کوم. عام ادبونه او د ملتونو په وده او پرمختګ کې د هغې اغېزې. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: قل اننی هدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراهیم حنیفا وما کان من المشرکین. ورته وایه پیغمبره، یقینا ما تاسو ته برابر او سمه لاره درښودلې ده، هغه لاره چې هغه د ارزښتونو ډکه لاره ده، او هغه د ابراهیم علیه السلام د ملت لاره ده چې هغه په سمه لاره روانو او د مشرکانو څخه نه و. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او همدارنګه زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په رښتیا توګه سره هغه ملتونه چې هغه پرمختللی دي، هغوی د عام ادبونو لار غوره کړې ده، او همدارنګه دا یوازې په خوله نه دي ویلي بلکې په ځان یې پلي کړي دي، او د ژوند په ټولو چارو کې له دې څخه کار اخیستی دی. ځکه چې عام ادبونه د ارزښتونو او د بشري اخلاقو څخه نه جلا کېږي. همدغه خبره زموږ د دین لارښوونې هم کوي چې بیلابیل عام ادبونه یې مضبوط کړي دي چې د انسان اړیکې د رب سره ټاکي، او همدارنګه د انسان اړیکې د ټولې نړۍ سره پیاوړي کوي. د دغو ادبو د جملې څخه لومړی هم پاکواله دی. د اسلام مبارک دین د ځان کالیو او د ځای پاکوالي ته ډېره پاملرنه کړې ده. په دې حق الله جل جلاله فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وأيديکم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم الى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. همدارنګ الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي: وثيابك فطهر. په همدې ترڅ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: کله چې په تاسو کې کم یو د خوب څخه را پاڅیږي، نو خپل لاس دې په لوښو کې تر هغه نه وهي تر څو پورې چې خپل لاس درې کرتی وینځلې نه وي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې تاسو د لعانینو څخه ځان وژغورئ. ورته وویل شول چې اې د الله رسوله، د لعانینو څخه مقصد ستاسو څوک دی؟ هغه وفرمایل: هغه کسان چې د لارې په سر جواب چه کوي او خلک په لاره تیریږي. د اسلام مبارک دین د حسي او معنوي پاکوالي ترمنځ ارتباط قائم کړی دی، او حسي او یخکاره پاکوالي د معنوي پاکوالي د لاملونو د جملې څخه ګڼلې دی. ځکه چې کله انسان خپل ځان پاک وساتي، نو دا په خپله دې لامل کېدلی شي چې د هغه د ګناهونو د معاف کېدو لامل شي.
پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی کله چې مسلمان بنده او د سوکړي او خپل مخ او وینځي نو د هغه څخه ټول هغه ګناهونه لري شي چې په خپل سترګو یې کتلی دی او همدارنګ په اوبو سره د هغه ګناهونه معاف کیږي او کله چې خپینځي نو همداسې ګناهونه یې ورسره معاف کیږي او د اودس د پای سره سم د هغه ګناهونه داسې معاف کیږي لکه څنګه چې د انسان د پاکو اوبو له وجې د انسان بدن پاکیږي. همدارنګه د اسلام مبارک دین د شخصیت او د ځانګړې توګه نظافت او د پاکوالي ته پاملرنه کړې ده او په دې کې عام نظافت پاملرنه یې ډېره کړې ده او په دې حکله هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه بیلابیل احادیث راغلي دي چې په دې کې ټول هغه سیم ځایونه راځي چې انسان پکې ژوند کوي چې په دې کې کور، مکتب، د کار ځای او همدارنګه د کانفرنسونو ځای، عامه ځایونه او همدارنګه ټولې لارې، هوایي ډګرونه او همدارنګه ټولې هغه سیمې راځي چې انسان پرې ژوند کوي. نو همدې لپاره لازمه ده چې د دې ساتنه وشي او هم داسې ډول سره پرې نه ښودلی شي چې ورسره مناسبه نه وي، بلکې د هغې په پاکوالي کې باید انسان خپله برخه والي. د دغه آدابو د جملې څخه بل هم د نظام درناوی دی، ځکه چې هره ټولنه بیلابیل نظامونه او بنسټیزې قاعدې لري چې د هغې د وګړو د سلوکیاتو ساتنه کوي. نو همدې لپاره د انسان د حقونو د ساتنې لپاره دغه نظام رامنځته شوی دی. نو هر هغه واجبات او وجایب چې په انسان باندې راځي هغه باید ادا کړي او عامو ګټو ته پاملرنه وکړي چې ټول ټولنې ته پرې ګټه رسیږي. که یو څوک د پرمختللو هیوادونو کې فکر وکړي او هغه ټولنې وګوري چې هغوی پرمختګ کړی دی نو په یقیني ډول سره هغه دې پایلې ته رسیږي چې هغوی قوانینو ته احترام کړی دی او د هغې پلیوالي ته یې خپله غاړه ایښې ده او په دې سره د نورو د حقونو درناوی او همدارنګه د حق په مقابل کې د وجایبو رامنځته کول او د خلکو سره په داسې ډول سره چال چلن کول چې هغوی پرې خوښ وي. نو همدا د بشپړ ایمان د دلایلو او د نښو څخه ګڼل کیږي. په همدې برخه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په تاسو کې کامل مؤمن تر هغه پورې څوک نشي کېدلی تر څو چې د خپل ورور لپاره هغه څه خوښ کړي چې د خپل ځان لپاره یې خوښوي، او دا یو مسؤلیت دی چې په ټولو باندې راځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په تاسو کې هر یو کس مسؤول دی او هر یو په تاسو کې د خپل د رعیت مسؤول دی، امام د خپل رعیت مسؤول دی، همدارنګه سړی د خپل د کورنۍ مسؤول دی او ښځه د خپل د خاوند د کور مسؤوله ده او خادم بیا د خپل د بادار د مال مسؤول دی تر څو د هغې پاملرنه وکړي. نو د نظام او د قوانینو احترام د دې لامل کیږي چې عدالت خپور شي او همدارنګه د خلکو ترمنځ ورورولي، مینه او محبت رامنځته شي او په ټوله ټولنه کې امنیت برقرار شي. همدارنګه د دغه آدابو د جملې څخه بل هم د عامو خلکو د ذوق پاملرنه ده، ځکه چې اسلام مبارک دین د سلوکیاتو د جوړونې او همدارنګه د خلکو د احساساتو د درناوي او د زړونو ترمنځ د یووالي چې دا ټول باید د عامه قواعدو له لارې ترسره شي چې خلک پرې اختلافات ونه کړي او همدارنګه د خلکو عادتونه او تقالیدو او دودونو ته درناوی وشي. د اسلام مبارک دین هر هغه کار چې هغه د خلکو لپاره د ګټې لامل کیږي هغې درناوی کړی دی او همدارنګه د خلکو څخه غوښتنه کړې ده چې ټول هغه کارونه له منځه یوسي چې خلکو ته پرې ضرر رسیږي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. همدارنګه د خلکو د دودونو د مراد کولو په لړ کې
باید انسان د خپل جامع د خوراک څخاک او همدارنګ په دې برخه کې هم پاملرنه وکړي او اسراف پکې ونه کړي، ځکه چې په دې سره د انسان لپاره زیان رسیږي او همدارنګ په داسې ډول سره انسان باید خپل ځان خلکو ته وښيي چې هغه خلکو ته د منلو وړ وي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: یا بني آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. همدارنګه د ټولو ژمنو او همدارنګه د وعدو باندې باید وفا او درناوی وشي، ځکه چې الله جل جلاله فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود. همدارنګه خلکو سره په خوځښ، لباس او په عام شکل کې هم باید د هر څه درناوی وشي. په دې اکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه یو حدیث جابر رضی الله تعالی عنه روایت کړی دی او په دې هکله یې بیلابیل داسې خبرې کړې دي چې په هغې کې د هغو کارونو څخه یې منع کړې ده چې خلکو ته پرې زیان رسیږي. نو له همدې لپاره لازمه ده چې په دغه برخه کې باید هغه کارونه سرته ونه رسیږي چې نورو ته پرې زیان رسیږي. همدارنګه د خلکو د احساساتو د ساتنې او د مراد کولو په برخه کې بل کار هم دا دی چې انسان باید لوړ آوازونه ونه باسي چې خلکو ته پرې زیان ورسیږي او خلکو باندې بد ولګیږي. په دې اکله هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیلابیل حدیث راغلی دی چې ابن عمر رضی الله تعالی عنه دغه څخه یو حدیث روایت کړی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دې څخه منع کړی دی چې د خلکو په وړاندې غږونه ډیر داسې غږونه ونه ویستل شي چې هغه خلکو ته پرې زیان ورسیږي، او هر هغه کار څخه باید منع وکړي انسان چې هغه خلکو ته پرې زیان رسیږي او همدارنګه د عامو خلکو د احساساتو درناوی وشي، او انسان باید د ټولو هغو کړنو او ویناو ته پاملرنه وکړي چې خلکو ته یې ترسره کوي ترڅو خلکو ته پرې زیان ونه رسیږي. همدارنګه د عامو ادبونو څخه بل همدا دی چې خلکو ته باید ښه خبره ترسره شي او هغه خبره غوره کړی شي چې هغه تر ټولو ښه خبره وي. په دې اکله الله جل جلاله فرمایي: وقل لعبادي يقول التي هي احسن ان الشيطان ينزغ بينهم ان الشيطان كان للانسان عدوا مبينا. همدارنګه په دې اکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: ښه خبره د انسان لپاره صدقه ده. نو په دې برخه کې باید هغه الفاظ څخه کار پورته شي چې هغه ښه الفاظ وي چې خلک ترې نفرت نه کوي. یو ورځ عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ په یو قوم باندې تیرېدو چې هغوی اور بلولو، نو هغه بد وګڼل چې ورته وویل چې د اور خاوندانو سلام علیکم، بلکې ورته وویل چې د رڼا خاوندانو سلام علیکم. همدارنګه له دې جملې څخه بل هم د خلکو د ځانګړتیاو ته درناوی وشي او په هغه چارو کې باید مداخله ونه کړي چې هغه تا پورې اړه نه لري. په دې اکله الله جل جلاله فرمایي: ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د اسلام د مبارک دین د ځانګړتیاو څخه او د نیکیو څخه دا دی چې انسان باید هغه څه پرېږدي چې هغه ورته اړتیا نه لري او یا هم ورپورې اړه نه لري. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی پاغه او دغه پال او په ملګرو او پاغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې پنې کوي سره داغه تابعداري کوي. درنو مسلمانانو ورونو، د عامه ادبونو د لویو نخو او د ستنو څخه دا دی چې د ټولنې په ودی او پرمختګ کې باید ونډه واخلي او په دغه برخه کې باید د حیا څخه کار پورته شي، ځکه چې حیا په خپله یو لوړ اسلامي اخلاق د جملې څخه ګڼل کیږي چې انسان د هر هغه کړنو څخه منی کوي چې هغه پرې ملامت کیږي او ټول بدیو څخه یې منی کوي او همدارنګه د کوتاهي څخه یې ساتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی چې